تعدد تزویج یا تعدد نکاح د اغوی عظیم دینی ملکی قومی منافع او مصالح دغه نه باس مونږ وکړو. د نبی علیه السلام په جون مبارک کې یو اهم مسله د بیت الله شریف د انهدام او بیا د تعمیر مخې ته راغلې وه. دغه وخت کې د نبی پاک صلی الله تعالی علیه وسلم عمر مبارک 15 کاله دی. دا مې یاد ساتي چې د 5000 سال نواخلا د مخ پزمکه باندې دا کوټه دا خانه آباد ده او دې کې څه انهدام نه دی راغلی. څنګه چې د هیکلې سلیمانی او د یروشلم وغیرہ چې بار بار پریوتې ده او جوړه شوې ده، د بیت الله شریف دا صفت دی چې دا 5000 سالونه ولاړ عمارت دی. او چونکی دا په نشیبی مقام باندې وا د صفا او د مروا په بیخ کې، نو په دې غرونو به چې باران وشو او دلته اوبه جمع کیدلې، او چونکی 5000 سال د خانه کعبې په بنا باندې تیر شوی وو، نو لہذا دا بوسیده شوی وه. خو د مشرکانو د قریشو او د نورو قبایلو داسې کلکه عقیده وه په بیت الله شریف باندې چې د دې تعظیم عزت او اکرام دا به په ځان لازم ګڼلو. نو څه خلکو څه سردارانو سپه سالارانو دا وویل چې ربیعۃ اللہ شریف به وران کو د پاره د دې چې مونږ اثرینو ادرو او مضبوطی جوړو. بوسیده شوی دی، کمزورې شوی دی، ضعف په دیوالونو کې راغلی دی، خو ولې عظمت او تقدس یې دومره و چې چا هم دا جرأت نشو کولی چې بیت الله شریف نه به یو خښته وباسي. ولید ابن مغیره د عمر رسیده و سردار و ده دا جرأت وکړو، خوب دا هم او اول دا پیغام ورکو قوم تا او نورو سردارانو تا چې ګوره زمون مقصد خو به حرمتی نه ده، بلکې د دې د بے حرمتۍ نه ځان بچ کولو د پاره چې دا هسې نورم کمزور شي او دا عمارت وغورځېږي، نو مونږ مضبوطول غواړو، زمونږ نیکې ارادې دي، نو لہذا په دې به مونږ ته څه ګناه نه وي او دا څه جرم نه دی. نو دی مخکې شو او د دې خانه کعبې څه حصه دورانه کا، خو ډېر یریدلو او ډېر عجیب حالت کې وو. مزید جرأت ونه کړلی شو څه لږه غونتې حصه گویا ابتدا یې وکړله او روسای قریش او سپه سالاران دا ټول او عام خلق دا په دې انتظار وو چې ولید ابن مغیره به اوس غر کیږي، اوس به پسه چل کیږي، اوس به پسه چل کیږي، تر سبا پورې چې رالل هغه ټیک ټاکو، نو بس د ولید ابن مغیره هغه نیت چې ګوره زمونږ نیت ښه دی او مونږ خو داسې د کول غواړو، مضبوطول غواړو، نو څه نه کیږي. نو بیا نورو خلکو همت شو او اغیم را وړاندې شو، نو لہذا بیت الله شریف یې ړنګ کو،
د پاره د دې چې اوسې اثرینو مضبوط او خسته جوړ کړي خمتی نه جوړ کړي. نو د جدی په مقام باندې یو جهاز بحری سمندری جهاز دا خراب شوی او د اغه تختی پرتی وی اغه روړی او د روم یو معمارو باقوم نامه وا اغه ته حواله ک چې ته د خانه کابی تعمیر وکا مونږ به ستاسو مددگار یو. نو دغه تختی روړل شوی د اغه نه د بیت الله شریف تعمیر وشو او مضبوط انداز سره, چونکه د دې په یو کونه باندې حجر اسود نسب وو, سلور رکنونه دي. نو د هغه د نسب چونکه دا د جنت کانه وو او د هغه د لګولو نوبت رااله, نو هر چا تور روي صلاح او عربو کې دا یو رواج وو چې پیاله کې به ګوتې کې خودلې چې یعنی مونږ به وینه تو یو خو دا شرافت دا فضیلت چې دا مونږ واخلو او هر د هرې قبیلی رئیس او سردار دا خواهش لرلو چې مونږ دا اعزاز حاصل کو چې د بیت الله شریف کې دا کانه دا حجر اسود دا مونږ ولګو. نو اختلاف پیدا شو, بیا دا ولید بن مغیره د رامخ کې شو او د دا اعلان کو چې څوک حرم تا سبا اول څوک داخل شو نو بس اغه ته به دا حق وی چې ادي حجر اسود نسب کی. نو په دې باندې ټول راضی شول او ټول خپل کورونه ته لاړل. نبی پاک صلی الله تعالی علیه وسلم حرم تا د ټولو نه اول تشریف راوړو چې کله قوم او روسا او روسای قریش او سرداران سپه سالاران مشران کشران ټول راجم شول, نو ټولو په یو آواز باندې اویل هذا الامین رضویناه, دا خو امین دی امانتدار دی صادق دی مونږ په د باندې راضی یو. نو نبی پاک صلی الله تعالی علیه وسلم چونکی د نبوت نه دا مخکې دور دی او د ابتدا نه د خمیر نه د اصل نه پکې د خیر ماده وه او د امن هغه مختلف تحریکات هم چلول دا هغې مونږ مخکې اجوالن تفصیل کړی و چې هغې نه د حاجینو خدمت و او د مسافرو خدمت و او د قطاع الطرق دا هغې رکاوټ و بدمنی ختمول و داسې دې سیزونو دپاره نبی پاک صلی الله علیه وسلم به یو دارالندوه جوړه کړې وه, داسې د مشورې نظام یې جوړ کړی و او خلق هم د بدمنې نه تنګو, نو خلق هم ورسره منل. او نبی علیه السلام اخلاق کردار گفتار داسې و چې خلقو به نبی علیه السلام سره دا خبرې ډېرې زر منلې. نو نبی علیه السلام په دې مقام باندې داسې فیصله وکړه چې ډېره عجیبه فیصله وکړه. یو سادر یې راوغوښتو, سادر راوړلی شو, سادر یې وغوړولو, په هغې کې هغه حجر اسود کېښودلی شو. بې نبی علیه السلام د هرې قبیلې سردارانو ته وویل چې تاسو سرداران یا تاسو چې څوک یو کس خپل خوښوئ هغه یو کس مقرر کئ, او د ټولو قبیلو دا خلک رالل. بیا هغې ته وویل د سادر دا پیس کې او لمنې غاړې ونیسئ ټولو نیوي اوسې روچت کئ. بیا نبی علیه السلام ورته ودرېدلو او دی ورته دا حجر اسود وروشت کو. نبی علیه السلام په خپلو لاسونو مبارکو راواغېستو او هغې نسب کو. نو دا یو داسې فیصله نبی علیه السلام وکړه چې ټولو وویل چې اے صادق او امینه مونږ په دې باندې راضی یو. او بل دا دی چې ټول پرې راضی هم شول او د ټولو پکې شرکت هم وشو. دغسې نبی پاک صلی الله تعالی علیه وسلم حجر اسود نسب کو. د نبی علیه السلام د بعثت د نبوت نه بعضی روایتو کې راځي اوه کاله وړاندې, او اصحاب السیر لیکلي دي سو کوئی پنځلس کاله وړاندې
نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم باندی د خلوت د گوشن نشینی چی فکر و تدبر د او د اللہ جل شانہ عبادت کړلی شی د دې طرف ته میلان پیدا کیدلو. د مکی حالات داسې وو چې ہر طرف نا د قسم قسم د دې معاشی حالات گوری، اخلاقی حالات گوری او دینی حالات گوری، نو دا انتہائی نازکو تر دې پوری چې پورا مکہ بت کده ګرځېدلې وا، هر طرف ته بت پرستی وا، تر دې پوری چې په هر کور کې بت وو، تر دې پوری چې بیت الله شریف کې په خانه کعبه کې 318 بوتان پراته وو، په صفا او مروه باندې اصناف او نیلا نومي بوتان پراته وو، او د هغې به پوجا پاټ کېدلو، د زامنو دپاره جدا بوتو او د خیر دپاره جدا بوتو، د قسمه قسم منافعو دپاره او د فایدو دپاره خپل تراشه هوی پتر هغه خدایان ګرځولي وو. نو داسې سیزونه په دې کې شروع وو. او بیا د نبی پاک صلی الله علیه وسلم خاندان او د نبی علیه السلام اجداد هغه ته دې امن عالم کې او امن عرب کې ډېر لوی لاس دی او ډېر لوی کردار دی. د نبی علیه السلام چې کوم اجداد دي، د قصی چې د نبی علیه السلام جد امجد دی، هغې په مکه کې داسې تنظیمي کارونه کړي وو، او داسې بیا د هغې نه پس قریش شو هم په دې کې ډېره غټه حصه وه. داسې د نبی علیه السلام د نیکه د هاشم وغیره په دې دوران کې چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم موجود دی، د دنیاوی جون سره حیات دی، نو د نبوت نه دا مخکې جون کې 10 قبایل د قریشو په مکه کې آبادو، هغې نه بنی هاشم دی، بنی امیه دی، او مخزوم دی، او جمح دی، سهم دی، تیم، عدی، اسد، نوفل او زهرا، دا 10 قبایل چې دا د قریشو دا آبادو. د دې داسې مختلف شعبې نبی پاک صلی الله علیه وسلم جوړې کې، تر دې پورې چې دارو ندوه جوړه کا، او د هغې بنیادی مقاصد دغه وو، د حاجیانو خدمت او نظام مشوره کول، او د چې کوم معاشي حالت د مکې د خلکو وو چې صرف دوه کافرې بتلې په پوره کال کې، چې موسم الشتاء او موسم الصيف کې چې سورې قریش کې الله ذکر کړی دی، لإلاف قریش إلافهم رحلة الشتاء والصيف، نو د دې به دا دوه تجارتي کافرې تللې، نو د هغې د امن او بحالي دام ډېره زیاته ضروري وه. داسې اخلاقی د دې کمزوري وه، شراب نوشي، بے حیايي، ظلم، بیجا قتلونه په وړو وړو خبرو باندې، قتل و غارت او ناچ گانې، داسې زونه پکې وو. دینی حالت انتهایی خراب وو، چې هغه هر ځای بت کده وه. نو په داسې حالاتو کې دې ته امن ورکول او دې ته خیر ورکول او دې د شرورونه بچ کول د نبی پاک صلی الله تعالی علیه وسلم دام د نبوت نه مخکې دا اعمالو. بیا په دې کې اوس د نبوت د پاره الله جل شانه چې څونه قریب قریب زمانه راځي، او 40 سال په عمر کې اوس الله جل شانه یو عظیمه ذمہ داری ورکوونکی دی، هغې ذمہ داری نه مخکې الله جل شانه تیاری هغې د پاره د شک صدر الله جل شانه دا کړی دی، او دا څلور ځل شوی دی. د هغې بنیادی مقاصد هم دو، اول شق صدر دا د 2.5 سال په عمر کې چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم په طائف کې د حلیمه سعدیه رضی الله عنها سره دی، او خپل رضائی رور سره بهر یې لوبې کولی، او التنا جبرائیل امین په سپین لباس کې او حضرت میکائیل علیهم السلام اغیراله نبی پاک صلی الله علیه وسلم واغسته،
او یو طرف تا یا غابی تا زنگل طرف تا بوت لے بید نبی علیہ السلام زړه مبارکی سینہ مبارکی سیری کا، او بیا داغینا د نبی علیہ الصلات والسلام زړه مبارک رو وستو، بیا د نبی علیہ السلام زړه سیری کو، او د اغینا دوا منجمدی د وینی ٹکڑی رو وستلی، او دا سی ویل چې دا د شیطان حصہ وا، او بیا دا په وور باندې وینځلو. دی واقع سره د غرزای روري رامنډک کور ته رالې، خپل مور ته حضرت حلیمی ته رضی الله عنها ته واقعہ ذکر کړه چې داسې زمونږ قریشی رور سره داسې کیسه شو چې یو دوه کس راغلل او هغه واغستو زړی ورته سیری کو، هغه په منډه منډه راغله او نبی پاک صلی الله علیه وسلم چې وکتو پریشان غونتې ولاړو، سینې ته راجوخ کو او فوراً راواغستلو، کور ته راوستو او هغې نه پستې فوراً مکی ته راوستو. حضرت آمینہ رضی الله عنها ته چې حقیقی مورې وه هغې ته پیش کو او واقعه ورته ذکر کړه، چونکی د نبی پاک صلی الله علیه وسلم د ولادت او دغسې د حمل برکات خپل حقیقم مورې وه هغې لیدلی او هغې ته یو تسکین وو، نو دغه دوران کې هم هغې څه پریشانی طرف ته توجه نه کړه چې نه دا عمد الله د طرف نه فرشتې وي او انشاءالله الله جل شانه به زما دا بچی دومره به برکت دی چې دی به د شیطان نه ساتي. بیا دویم شکی صدر او د دې شکی صدر مقصد دا د دې اول چې په زړه کې د ګناو د معصیت کومه ماده وه هغه اوویستلې شوه. دویم شکی صدر دا د لسو کالو په عمر کې شوی دی او د هغې مقصد و د لهو لعب د مادی اخراج و. بیا دریم شکی صدر دا د نبوت د عطا کولو په وخت کې شوی دی او د هغې مقصد و د وحی الهی او د علوم ربانی استعداد پیدا کولو. سلورم شکی صدر دا د معراج په موقع شوی دی او د هغې مقاصد هغه د تجلیات الهی او د هغې د مشاهدې او د ملکوت و سماوات د سیر و تفریح صلاحیت پیدا کولو. او دا بار بار شکی صدر دا د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په زړه مبارک کې طهارت او نورانیت انتها ته رسول وو، او یا دا د نبی پاک صلی الله تعالی علیه وسلم خاص معجزه وه. نو دا شکی صدرم دې د پاره وو. نو اوس نبوت چې یو ډیره لویه او عظیمه فریضه ده هغې ته الله جل شانه تیارولو، لہذا د خلوت شوق پیدا کیږي او د الله جل شانه تا د رغبت شوق پیدا کیږي مزید، او د خلکو نه یو طرف تکیدل، تفکر تدبر کول او د الله جل شانه ذکر او عبادت کول. چنانچه او کال وړاندې د نبوت ملاویدونه نبی علیہ السلام به یو رڼا او یو برېښنا دا به لیدله، او د دغې په معلومولو کې د دغې رڼا او برېښنا په معلومولو باندې به نبی پاک صلی الله علیه وسلم ته خوشحالي هم میلاوېدله. خو چې بعثت ته نبوت میلاوېدو ته څومره زمانه نږدې کېدله، د نبی پاک صلی الله تعالی علیه وسلم د خلوت عادت کی زیادت راتللې، نو نبی علیہ السلام به دې دپاره اکثره اوبه او ستوان دا به واغستل او د آبادۍ نه به ووتو حرا ته به تلو، غار حرا ته. هلته به یې هفته هفته دوه دوه هفتې یو میش دا به مختلف دغه دی روایات دي دومره موده به تېروله او هلته به
د الله جل شانه عبادت کولو. او څنګه چې روایتو کې راځي سا عبادت به کولو، نو روایت په دې باندې دال دی چې د یو روایت مفهوم دی، نبی علیه السلام فرمایي چې زه نبی وم چې آدم داغه روح او داغه جسد چې دی داغه د روح او د خټي ترمنځ وو، زه د هغه وخت نه نبی وم. نبی پاک صلی الله علیه وسلم ته نبوت د کله نه ملو، نو د هغې شایان شان هم داوه چې الله جل شانه هوی چونکې د قلب یې د انواراتو نه منور کړی و او مختلف کمالات او د مختلف فضیلتونو د هغې انواراتو هغه باران به پرې باندې کېدلو او هغې سره مو د نبی پاک صلی الله علیه وسلم قلبي مینان د الله جل شانه طرف ته و. نو بیا د دې عبادت څه خاص شکل نه و، خو دومره وو چې د قلب روح 100% میلان الله جل شانه طرف ته و او د الله جل شانه ذکر طرف ته و او تفکر او تدبر طرف ته و. د حرا غار حرا طول چې دی 4 گزه او چوڑائی 2.5 گز، په دې کې به نبی علیه السلام پاتې کېدلو او چې تر هغې پورې به واپس نه راتلی، سو پورې به چې توخه اوبه او دا ستوان دا به ختم شوي، نو بیا به ښار ته رالی، کور ته به رالی او بیا به داسې 3 ورځې پس لاړې. نو بعضې اصحابو سیر لیکي چې 45 کالونه د نبی علیه السلام یعنی دا معمول و، 45 سال کې نبوت ملاویږي، نو 15 سال تینا مخ کی واخلا، نو دکم جینا 35 نه راځي. ہاں جی، د 25 سال نه د نبی پاک صلی الله علیه وسلم دا معمول، یعنی د نبی علیہ السلام د عمر مبارک چې 25 کالو ته ورسېدو، نو 40 پورې د 25 نه والا تر 35 پورې 10 سال او بیا 5، او په بل روایت باندې چې د 9 کالونه نبی علیہ السلام غار حرا ته تلو او خلوت به اختیارولو او د الله جل شانه عبادت به کولو. او به دومره پورې راځي چې اهل عیال دا به هم په رمضان المبارک کې دوی به هم بوتلل او په هغې باندې به هم 100 شپې او 100 ورځې هلته تېرولې د الله جل شانه عبادت به کولو. بیا هم په دغه غار حرا کې نبی پاک او داسې به ورته خوابونه هم راتلل او هغه خوابونه به سبا رښتیا کېدل، هم نیک خوابونه به نبی پاک صلی الله تعالی علیه وسلم لیدل او سحر به د هغې خوب مطابق همغسې به کېدل. بیا هم په دغه غار حرا کې نبی پاک صلی الله تعالی علیه وسلم مشغول دی، الله جبرئیل امین راولېږلو او اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم، دا آیتونه نازل شو، نبوت ملو شو په کوم تاریخ، او بیا نبوت ملاوېدو سره د نبی پاک صلی الله علیه وسلم عظیمه فریضه په اوږو باندې بار شوه او نبی علیه السلام هغې ته خپله ملا مبارکه وتړله او د پوره امت نیت یې وکړو څنګه یې وکړل، او د وحی هغه ثقل او کیفیت او بیا د نبی علیه السلام کار انشاءالله آینده سبق کې به وایو. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله وصحبه.